ان شاء الله تعالی کار بدیوشی یو اپتا ٹیم را کہ ان شاء الله تعالی رب تا منظور خیر خیرت ہو بجی سید اکبر اللہ اکبر اور دس چلے چے اذان شو او نی مگ انٹا بعد رات ٹیلی فون کہ ان شاء الله تعالی او بیا بگا پولے گو سید اللہ اکبر اللہ بچے سورا بچے حوالے تھے نا بچے حوالے بچے تا اڑو مڑو کیوں نہ کر دی او چرتا غلط تو خلق تھا سر کین نے بچے صحیح دا زو ز بچے او سیدھا مدرسے تو ورشا او سبق ہوئے زبر است دکاری سے نے تا پوس کو صحیح دا ز بچے ولا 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 خیر اختر لمن خانه خیر شهزاد خانه را لیا خیر ده طبیعت ته خره او خیر ده یاره ام بده خورا ته راغله ده او واو کنه او د پیسو دې څنګه چالو کو لا لا نه می پان ساوي واره ده بس ما بیا د کار کړه لاس را واچو موبایل حواله چوک کو گیم ولا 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 اولا دکره ولا اولا اولا ولا ولا اولا اولا كنا اولا دكاري دا غري دك شاتري اولا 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 دكاري كنا اولا ولا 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 يلا كشي يا دادا تتي ما من رسيت سبق للي غليبي ما سبقوي ولا سمنت كي تا سبقوي تمانه پیسی اخلی د مدرسې په بانا او دلته کې را دي ګیمونه پکې وای زبر تاسو را په کور کې ګورم هلو پر دینه سي دونو خو زمونږ د ازله ستړی کو دی پب جی مب جی ګیمونو خو ټول مسلمانان تباہ او برباد کړل خدای ته وګوره لګ ټیم منزلم ورکوه چې الله پاک درنه رضا شي راځه زبر تاسو را اوس په کور کې ګورم راځه تر اوسه پورې خپل لو پرای کولیا زان نے رات اس ملا بادر جوڑ کر لے ٹول کے میں مال خراب کو ہیلو جی کون بات کر رہے ہیں آپ کون میں سپنا میں حقیقت تدیہ لکانوں کو پنه سی ته نوم سکار نشته دا زړی را لپو خو خیر ان ور سره یو نوې گیم کوم دی به میا ساتي هلو پرانو سخلم چنده کړه د وخت داسې ګورم درته ټیک ټاک لمزان له ویډیو جوړول ها سنه ریدم کنه نو ما غم مکړلو دې ټیک ټاک کو نه زمون په دې ملک ډېر بیا یې راوستا او ډېر خو خاندانو نه بے پردې کړ او ډېر زنانې بے پردې کړې زما خو د الله نه دا سوال لې چې په مونږ ټول مسلمانانو باندې الله پاک خپل فضل او رحم وکي اوې نن نصیحت مسیحت لنی امراغلې نن درته غوړه خبر وکم حکم درته وکنه اوا ونه نه یار وې کتانه د بے نظیر پیسې راغري دي یو لاکھ په سوات کې ورکی او 27 لاکھ په اسلام آباد کې ورکی نو خو خم نه چې سوات ته ورشو یاره ته خو ډیر غټ ساده یې دې 27 لاکھ په سوات ورشو دا خو لا اسلام آباد ته امریکای ته ور پسی ورشو مړې اسلام آباد کې بس د کډې خرو خو خم نه چې سوات ته ورشو لاندې را سره نه مړه نو سوات دې پسی نه ځو نه نه مړه سوات ته پسی شو اسلام آباد دې پسی به ورشو راځي چې راځي چې ځو کنه راځي مطلب دا دے چپ یو در تمل آئے گی 27 لاکھ مطلب دا دے جمے سر مزو کی تو ویش پدر تمل آئے گی
او 27 لاکھ پسے امریکی تزی او پو گاون کی جمعات تے نوگے تے جمیل نہ راضی او پو کور کی موز مکا او خدای او رسول تو گوری تے ٹک ٹاک او تے پب جی مب جی نہ وڑی گئی تو اللہ پاک عبادت شروع کی او اللہ تو توبہ باسے او اللہ یاد او یار وقت او پنجو وقت مو شروع کی چ اللہ پاک در نہ راضی شی ڈیرا ڈیرا من نہ رو رتا خویلہ زمون گستر گو گڑلے منگا بس دا گیمونا میمونا دا موبائل نہ ڈیلیٹ کو منگا تاثر دا وعدہ کو کہ منگا بس جمعہ تا دردو پنجو وقت مو زبا کو دا خوڑی رخ خبر را او اللہ تی بچا بان رخ مو کی نو بیا باغ بان لکڑی تما دی عوامو تا دا درخواست دے دا پب جی مب جی او دا ٹک ٹاک مک ٹاک پریک دے او اللہ پاک تو ادرے گئی او اللہ پاک راضی کئی او اللہ تو ادرے گئی او توبہ اوبا سی کہ غریب دے او کمالدار دے او کو ہندو دے او کو مسلمان دے ٹول مخلوقات لب مرگ راضی اول تب ٹول سر حساب کتاب کی کہ ٹول بد دی دنیا نے دی دا پزلو پرائے مو پرائے پری دے او اللہ تپسی دشے او دلوی اللہ پامان